बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो बच्चों, उम्मीद लरम तासु बखैर। नन जमुंगा टॉपिक पे पर क्लास 10th मैथमेटिक्स की रिव्यू एक्सरसाइज चैप्टर नंबर 1 पदी के अवलने नंबर एमसीक्यूज मुंग तदा से होय चे if x plus 1 into x minus 1 is equal to 0 then the solution are जमुं सरा बस सॉल्यूशन सरा जी दे इक्वेशन न पारा नो मुंग दा सपोज को दा इक्वेशन द ऑप्शन be कम यो ऑप्शन ब करेक्ट नو موږ داسې کوو موږ یو کنډیشن ویلې ده چې کوم وګورو دی فیکټر ته نو دا x + 1 into x minus 5 دا زموږ سره د 0 برابر دی ګیون کنډیشن کې نو موږ یو کنډیشن داسې ویلو چې کله زموږ سره یو دوا فیکټر په پروډکټ کې او د دې په رائټ ساید باندې 0 نو موږ د دې وی چې دا یا به دا x + 1 د 0 برابر یا به دا x minus 5 د 0 برابر ٹھیک شو نو اوس د دې نه موږ د x ویډیو په اسانه سره راوباسو x = -1 بشي and x = +5 بشي نو زموږ سره انسر کې چې کوم زموږ سره اپشن دي -1 and 5 تاسو ګورئ چې دا په کوم اپشن باندې دي دا زموږ سره डी نمبر اپشن دی डी نمبر اپشن از د کریکټ اپشن نیکسٹ کوېسچن کې موږ ته وایي چې if x² - x - 1 is equal to 0 if x² minus x minus 1 is equal to 0 دویم نمبر MCQ دی زموږ سره نو موږ دوی چې تاسو find کړئ the value of x نو find the value of x by quadratic formula کزه دا سال کما by quadratic formula نو زموږ سره quadratic formula دا سیدا چې -b plus minus under the root of b square minus 4ac divided by 2a نو په دې بل ایکویشن کې کزه وګورم نو د a په ځای زموږ سره ویلیو د 1 ځکه چې د x سکوير کوفیشنټ زموږ سره د 1 د b ویلیو زموږ سره دا -1 and د c ویلیو هم ویلیو زموږ سره سره -1 نو دا وسره وړو په کوادریټک فارموله کې پوت کو نو ماینس په خپل ځای راغی انټو -1 بشي ټیک شو پلس ماینس انډر دی روټ او b سکوير نو -1 هول سکوير بشي -4 انټو a a زموږ سره دی 1 into c زموږ سره دی -1 divide by 2 into a نو د a په ځای باندې به ویډیو کوټ کوم څه دا 1 دا x is equal to دا راشي زموږ سره 1 plus minus 1 square بشي دا نو 1 square minus د په minus plus 4 بشي دا divide by 2 بشي ٹھیک شو x is equal to 1 plus minus under the root of 4 plus 1 دا بشي 5 divided by 2 نو I think چې دای موږ له اپشن کې راکړی دی نو تاسو ګورئ چې دا کوم یو اپشن دی 1 plus minus under root 5 1 plus minus under root 5 divided by 2 دا C نمبر اپشن دی C نمبر اپشن د دې کوېسچن لپاره کریکټ دی C اپشن نیکسٹ زموږ سره دی 3 نمبر MCQ زموږ ته ویل دی چې -1 plus minus under root 5 divided by 2 is in simplified form و د دې simplified form زموږ سره سده په دې given option کې نو کوم وګورو زموږ سره په لاس کې د دې مخکې کوېسچن نه هم دا یو ټرم دا یو روټي راکړی نو د simplified form نشته ځکه نشته کوم وګورو دا موږ سمپلیفای کوم نو پایو داس یو نمبر دا په روټ کې چې د پرفیکټ روټ نه وځي نو چې د پرفیکټ روټ نه وځي نو دا د څه دی سمپلیسټ فارم نه نو موږ به د ولیکو چې دا डी نمبر اپشن په دې کې مونږ ته ښکاری کین ناٹ بی سمپلیفاید نو زه به د ولیکم چې 1 plus minus under root 5 divided by 2 دې ته به مونږ ولیکو دا डी نمبر اپشن D number option چې cannot be simplified دا زموږ سره نه simplify کی 4 number MCQ زموږ سره to apply the quadratic formula to 2x square minus x is equal to 3 2x square minus x 4 number MCQ 2x square x is equal to 3 و دې ته موږ quadratic formula apply کو نو زموږ سره به د a ویلیو د b ویلیو او د c ویلیو سره راځي نو فرست اف آل موږ دی کوادریټک ایکویشن ته وګورو چې دا کوادریټک ایکویشن زموږ سره په سټانډرډ فارم کې دی کنه دی دا زموږ سره په سټانډرډ فارم کې دی کنه دی نو موږ د ایکویشن ته وګورو زموږ سره د کوادریټک ایکویشن چې کوم دی دا غي جنرال فارم دی ax² + bx
plus c is equal to 0. نو دا زموږ سره standard form دی د quadratic equation. نو first we write the given equation in standard form. دا زموږ په څه کې ولیکو؟ په standard form کې به ولیکو. نو په standard form کې دا زموږ سره څنګه راځي؟ موږ دا چې ولیکو چې 2x square minus x دا constant term به موږ left side ته راوړو. نو minus 3 is equal to 0. اوس په کې موږ کله چې موږ دیتا quadratic formula اپلای کو نو د a په ځای باندې پدې کې موږ پټ کو د x square coefficient 2 د x coefficient موږ پټ کو د b په ځای باندې -1 او د c چې کوم constant term دا په ځای باندې موږ پټ کو -3. نو تاسو وګورئ چې دا اپشن زموږ سره په دې given کې کم یو دی. د a په ځای د زموږ سره 2 د b په ځای باندې د -1 او د c په ځای باندې د -3. نو دا زموږ سره په دې کې دا کریکټ اپشن چې کوم دی 3 نمبر C نمبر اپشن چې کوم دی دا زموږ سره کریکټ اپشن دی. ٹھیک شو؟ کوېسچن نمبر 5 کې موږ ته وایي چې if x square minus 3x minus 4 is equal to 0 then the solutions are. اوس د دې سولوشن به سره زموږ سره موږ له quadratic equation نه کړه دی اگین موږ ته چې تاسو د دې سره وباسئ سولوشن راوباسئ. نو د دې سولوشن به څنګه راوباسم؟ د دې سولوشن لپاره موږ به دا څه وکړو چې دې به فیکټرایز کو. څه به کو دې؟ فیکټرایز. نو د موږ سره داسې دی چې x square minus 3x minus 4 equal to 0 دی. نو دې چې فیکټرایز کوم د سایډونو د ټرم نه سره راځي -4x square. داسې دوه ټرمز ملټیپلای کړه چې د هغې د پراډکټ نه -4x square راشي او چې جمع کوم د هغې نه -3x راشي. نو زه لیکم دلته x square minus 4x plus x minus 4 is equal to 0 بشي. ناو اوس د دې ځنا به موږ داسې وکړو چې په دې دواړو فیکټرز کې به ټرمز کې به ساري موږ x کامن واخلو. دا به راشي x minus 4 د دې نه +1 کامن اخلم دا به راشي x minus 4 is equal to 0 بشي. اگین د دې دواړو ټرمز نه د دې دواړو فیکټرز نه یا ټرمز نه موږ x minus 4 کامن واخلو او دا بل چې کوم نه دا به سره موږ as a pair ولیکو. ٹھیک شو؟ as a factor به سره ولیکو موږ دا. نو دا به راشي زموږ سره x minus 4 به یا د 0 برابري یا به دا x plus 1 د 0 برابري. نو زموږ سره به راشي x is equal to +4 and x is equal to -1. نو په اپشن کې تاسو وګورئ چې دا کوم یو اپشن دی 4 and -1. دا زموږ سره دی اپشن نمبر A. Option number A is the correct option for question number 5. Option A. Question number 6 کې موږ ته څه وایي؟ Question number 6 کې موږ ته وایي چې if 2x square plus 4x minus 9 is equal to 0 the solutions are. موږ له بیا اگین quadratic equation نه کړی ځکه چې دا چپټر زموږ سره quadratic equation دی. د quadratic equation موږ simplification وکړو په different types باندې بیا په هغې کې different types راغله د هغې solution هم وکړه بیا پکې radical equation راغله reduce هم quadratic form ته د هغې نه بیا موږ د هغې solution نه ویستله. نو هغه different types چې کوم دی موږ ویلو د quadratic equation د سال کولو لپاره. نو زموږ سره هر یو MCQ چې کوم دی هغه د quadratic equation په شکل کې دی. نو موږ د هغې دپاره solution نه وباسو. نو 6 نمبر موږ ته راکړی دی چې 2x square plus 4x 2x square plus 4x minus 9 is equal to 0. نو د solution به موږ څنګه راوباسو؟ نو زه داسې کوم چې دا زه په quadratic formula باندې کوم. quadratic formula again زموږ سره دا minus b plus minus under the root of b square minus 4ac divided by 2a. Now here a is equal to 2, b is equal to 4 and c is equal to -9. So we put these value in the given quadratic formula. Now x is equal to -4 plus minus under the root b square 4 square minus 4 into a जमुन सर दे 2 into b जमुन सर दे -9 divide by 2 into 2. दाबर राशि जमुन सर again -4 plus minus under the root of 16 वराशि 4 4 are 16 minus are minus plus पशी 9 दुने 18 18 4 72 वराशि divide by 2 2 are 4 बशी. x is equal to -4 plus minus under the root of नदीन वराशि जमुन सर 88
88 divided by 4 بشي. x is equal to minus 4 plus minus 88 چې کوم دی د زموږ سره پرفیکټ روټ نه وځي، خو دا زه په سرټس فارم کې لیکلی شم. مطلب دا زه د دوو داسې نمبرز په پراډکټ کې لیکم چې په هغې کې د یوې څه وځي زموږ سره روټ وځي. نو دا زه لیکلی شم 4 multiplied by 22 divided by 4 به راشي 22 x is equal to minus 4 plus minus د 4 دپاره ځان له روټ واخله او د 22 دپاره ځان له روټ واخله divided by 4 بشي. again x is equal to minus 4 plus minus دا چې د روټ نه موږ وباسو 2 تی راځي under the root of 22 divided by 4 به راشي. x به راشي زموږ سره اوسو د دې نه زه کامن اخلم، ما 2 تی زه کامن اخلم، 2 تی زه کامن اخلم، دلته به پاتې شي زموږ سره minus 2 plus minus under the root of 22 divided by 4 به راشي. 2 1s are 2 2 2s are 4 x به راشي زموږ سره minus 2 plus minus under the root of 22 divided by 2. نو تاسو په دې اپشن کې وګورئ چې زموږ سره اپشن دا یو کم دی پکې. نو زموږ سره 2 plus minus under root 22 divided by 2. اپشن نمبر A چې کوم دی د دې لپاره کریکټ اپشن دی. اپشن A دا کریکټ اپشن دی د دې لپاره. ٹھیک شو. کوېسچن نمبر 7 کې موږ ته څه وایي چې x square minus 1 over 4 is equal to 0. then the solution are x square minus 1 over 4 is equal to 0. دا دی زموږ سره 7 نمبر MCQs. موږ ته وایي چې تاسو د دې لپاره سلوشن نه وباسئ چې x بکسه سالوشن نو دی ایکویشن لا په دوانه سایډ تاسو 4 کې ضرب ورکوم، په ډینامینیټر کې زموږ سره دی 4. نو زه ملټیپلای ورکوم، ملټیپلایing 4 to both of the side to both sides. نو زموږ سره به راشي x square، نو په 4 کې چې ضرب ورکوم 4x square بشي minus 1 over 4 dot 4 is equal to 0 multiplied by anything 0 بشي. دا کینسل اوټ شو. زموږ سره به راشي 4x square minus 1 is equal to 0 بشي. 4x square is equal to 1 بشي. هغه طرف ته کانستنټ واړو، دا هم په 4 ډیوایډ کا، دا هم په 4 ډیوایډ کا، 4 د 4 سره کینسل اوټ شو. x square is equal to 1 divided by 4 براشي. اوس کوم تر x سولوشن یادې نو موږ به دې چلو کو دوه سایډ ته به سکوير روټ واخلم. نو ټیکینګ سکوير روټ اف بوث سایډ سو وی ګیټ 1 over 4 under the root of x په د x سره کینسل اوټ شي. x is equal to plus minus 1 divided by دا زه د لیکل شم 2 square under the root دا د سره کینسل اوټ شو. x is equal to plus minus 1 divided by 2. نو د x زمون سره دلته دو سولوشن دراله plus minus 1 divided by 2. نو دا هم زمون سره اپشن نمبر A چې کوم دی دا کریکټ اپشن دی. اپشن نمبر A. Option A is the correct option for question number 7. Question number 8 موږ لرا کړی دی. What are the solution of equation x square plus 7x minus 18? x square plus 7x minus 18 is equal to 0. دا دی 8 نمبر MCQs. موږ ته چې د دې سولوشن به سره راځي نو د دې سولوشن به موږ څنګه فایند آوټ کوو. نو د فیکټرایز کوم، فیکټرایز equation number 1. دا equation number 1 دا د لیفت سایډ ز فیکټرایز کوم دا براشي زموږ سره x square plus د سایډونو د ټرم نه راځي زموږ سره minus 18x square. دا سي دوه ټرمز ملټیپلای کا چې دا غي د پروډکټ نه minus 18x square راشي او چې جمع یې کوم 7x ته راشي. نو 9 plus 9x minus 2x minus 18 is equal to 0. د 9 چې 2x لري کوم 7x ته راځي او چې ملټیپلای کوم minus 18x square ته راځي. ٹھیک شو. مزید دا څه سمپلیفای کوم په دې دوانو کې زموږ سره x کامن دی نو x پتی کامن واخلو نو پاتې بشي زموږ سره x into x plus 9 minus 2 د دې نه کامن اخلم دا براشي x plus 9 is equal to 0 بشي. اگین په دې دوانو فیکټرز کې کتا سو ګورئ نو دا x plus 9 زموږ سره کامن دی. دې دوانو نه به یو پیر واخلم او دا بل چې کوم دا بور سره ز از ا پروډکټ واخلم
is a vector is equal to 0 وشي دا به زموږ سره راشي یا خو به دا x plus 9 د 0 برابري یا به دا x minus 2 د 0 برابري نو د x ویلیو چې موږ راوباسو 9 به اخوا minus 9 بشي او د x ویلیو به د دې اکویشن نه زموږ سره راشي plus 2 نو د دې کومه سولوشن وګورو نو minus 9 and 2 یا 2 minus 9 نو دا زموږ سره دی اپشن نمبر A 2r minus 9 کریکټ اپشن چې کوم دی هغه دی زموږ سره A نمبر ٹھیک شو 9 نمبر MCQ زموږ ته داسې وایي چې which of the following values of x are the root of the equation x square minus 8x plus 15 is equal to 0 موږ ته کوېسچن کې داسې وایي چې کوم quadratic equation چې موږ لرا کړی دی په دې کې موږ ته وایي چې د x روټس چې کوم دي هغه به زموږ سره صحیح کوم روټس به د x چې دی د equation satisfy کوي x square minus 8x plus 15 is equal to 0 دی دغه په موږ فیکټرز معلومو چې دغه فیکټرز موږ معلومو نو دا به زموږ سره راشي x square دا فیکټرایز کومه now factorize x square minus 5x minus 3x plus 15 is equal to 0 د سایډونو د ټرم نه راځي زموږ سره 15x square او چې داسې دوه فیکټرز ملټیپلای کا چې د هغې د پراډکټ نه 15x square راځي او چې جمع کوي minus 8x ته راځي نو minus 5x او minus 3x د دې نه راځي minus 8x او چې ملټیپلای کوم minus در به minus plus 5 دي 15x square ته راځي ٹھیک شو نو اگین د دې کې به مونږه په دې دوانو فیئرز کې په دې دوانو فیکټرز کې زموږ سره ټرمز کې په دې دوانو ټرمز کې زموږ سره x square ساري x زموږ سره کامن دی نو چې x ته کامن واخلم دا به راشي x minus 5 د دې نه به زه کامن واخلم minus 3 نو دا به شي زموږ سره x minus 5 is equal to 0 بشي x minus 5 به د دې دوانو فیئرز نه کامن واخلو او دا x minus 3 به سره is appear ولیکو په پراډکټ کې اوس په یا زموږ سره x minus 5 د 0 برابري یا به x minus 3 د 0 برابري نو x is equal to 5 وشي او بل براشي زموږ سره x is equal to 3 نو دا زموږ سره سولوشن ناله د دې کوادریټیک اکویشن لپاره 5 او 3 نو په دې لاندې اپشن کې زموږ سره ډي نمبر اپشن چې کوم دی دا کریکټ اپشن دی نو دا زموږ سره ریویو ایکسرسایز MCQs نو تاسو دا ویډیو وګورئ او د خپل مرګرو سره شیر کړئ پلیز تاسو سبسکرپشن مه هېروئ بل ویډیو د خپل مرګرو سره د هغې سره شیر کړئ تھینک یو الله حافظ